ولا زميلة زعلة ده ولا زميلة زعلة أروك دي غريبيشي چنم دا غريبية در پوريشي نسلگي أو ويربا دي خقلة كمار گرتيا كي زمان سارشتو زمان خامي منشتو زمان دستو كم زمان دشمني چاس زه هر کوم چې زه ما بدل دې دې خپل شوالي مال دې انصاف زه بازار کې چې میان خرسوم فلور خرسوم کبال خرسوم زه ما به اډو کې چور چور شو زه د وسته دې وسته چې زه خدا ګټم نشم ما بخلق تجول جولاني ما لدي بجيه فارا دي سوال كولو ما بارت لي قولي جي يتولو لدي تفايدة دبتشي دبلاس دبال ورجال ما بكور دبال انغتي واتي زيس تريالي ستا زني زما جيز ما سيرا نتو پشتو نكو تشت زما سيرا سوال دي چې زما دې دې تپوس وکړې چې زه سوال کوم چې زما یې سستی زما له پلار نیکه چا سره دښمني نه وه بسم الله الرحمن الرحیم چې پلار ټول عمر مزدوري وکړي او تر دې حده پلار ورسی چې بیا پکې نور توان نه پاتې په مخ بلا گونجی او تور ویخته تک سپین شي چې دوه ګام مالی او په درېیم ګام په کوڅه کې لږه دمه کوي او بچی لږ راښه شي او بیا راته څوک وایي نه دلې وډزه وویشته دا یو داسې لفظ دی یا داسې سانحه ده چې دا والدین نه شي وړی یو خو دې په دې وطن کې خدای په غریب پیدا کومه او که چېرې ستاسو دا خیال وي چې تاسو ته به انصاف ملو شي نو زما خپله ذاتي مشاهده دا ده چې دلته عدالت خان او نواب له خو د شپې هم کلاویدی شي خو غریب له دروازې هم انصاف نه ملاوېږي او دا سره بیا خبر نه ده بله قیسو قطارو له لاړ شو ډېرو له زوم نه لکه چې لاړ شي تا ته به دا ټول خلک چغې سورې وایي دا د پبي علاقه ده ډېر ښکلو درانه پښتانې دي خو غریبۍ دلته او نشته دلته هم په خلکو بله لوبې کوي او دا دربوسو کې وته وای دا سره دن نه دیهات دي پای کې روهیل موټو موټو به وته وي او وجل شو لارې دې رونې دي قام دي خیل دي کری مشران دي پسترو کې ټول اوخ کې دي کاکا تا ګوري د سلګو تا چغو تا خو به وسی د سیبا انصاف تر لاسه کول لپاره ډېر مضبوط لاس هم پکار دي سیبا او کدي غریبی شي چنم د غریبۍ در پوری شي نو سلګي او ویر بده خکلا کمر ګرتیا کوي لکه چنن دی کاکا جی سره دا اوخ کې لوبیږي اجي صاحب صلی الله تعالی صبر در کنو امين او دعا پر تکو چې پاک پروردگار دلا د دې اجونو پاک په دې دنیا در کا د سون عمر اجي صاحب زو د والي د موټو چې د دنو روهل خ د دې عمر دوه میاشتې کم اتلس کاله دی زه په کوم ډیر غریب عجز یم یم شابی پروش نه زما چا سره دشمنی شتول نه د چا د دشمنی نه یم زما دا زوی د بچو د مزدورۍ او دیاړي بیا کوله دوله مې ودونه کړي دي ای د خپلو کورونو دي خدای هم پکې دړم بیمار دی جی بل زما زوم دی هغه هیڅ نشم کوي د هغه بچي ما سره دي جی په کور کې زه په خپلو مټم چې ګټم زما دې پوچو څم کوم خو چې دا زما صحیح کو زه په کشمیر کوم نه ده لپاره چې تلم مزدوري کوله چې نه چې زه پیسو غوښتلو له تلم هلته زما سانډونې زما خویندې دي ای ما ته چې زه لاړ شم زه تاله پیسې رالېږم تاسو زه له د بار غم وکړي خو چې زه اوس لاړ شم شهید شو دا دې بار لېږم دا مې جی بار لېږلو
ماشي دلتنا لريشي دي زمان ورئيس استين زر چال دشمناني دخور خرچا مرچا بچا چلو لستاخو واسطي زماجي دا زمي دي جي او دا دريور دي دي خپل بچم بچا ساتي مالم را کئي زما دا ماشي مجي دي جي دي پا تلگن کی کار کئي پشل زر روپیا میاد دا دشپگا ماتا مورز بجي چلتو زه بازار کې چې میان خرڅوم فروټ خرڅوم کبال خرڅوم الحمدلله ما راوړله کله اوچا کله نرمه کله سپوره خو زه د الله نه ډېر شکر ګزارم خو زما دې بچي چې ما سره کومه ملا اوس تړلې وه زما به هډوکي چور چور شو زه د اوسپنې اوسه چې زه خو د ګټم نه شو پولیس سو یی صاحب سو انصاف بتر لاس جی زم دک ریکوست واړم پړم به ور جی راغلی دی دک وار دا دا زم کتلې زما بی بی بن راغل چی زما ری بچو نن ته پوس کړی دی دوباره جی زما دی زلم نی راغلی چی ته توری کت سپینی زما دی اند د الله پنو مشی زما وس نشته چی چاله دی سوار کم زګه چی زدا بچو خپل گیډین نولای نشم پورا کولی سیوا نو مازیرت غالم کاغذ الوی استی پولیس تیو کاغذ کتی دی زی چالا جی رشپت نشم بر کولی زی که نشم بر کولی جی چیز خپل غریب پکیری ما زمان زارش تو زم خامی منیش در زم دیست و کم زم دیش منی چاس ما زی هرز کن چیز ما بدل دیتی دی خود شوالی مال دی انصاب بودی زين صاحب والله ما در بچي و صاحب والله ضرور استنيته مني زما كنت اندا فيلد او دي نور په ګانو تمين دي چې ما سره دي انصاب وکړي شي زو نور استنيم دشمن نه کوم جي زاجس پکې نه ما مات ګډ بچي دي جي ما دي په خپل حال باندې پری دي زه ما گزارش کوم جي وزیر اعلی خبر پوتن خا گنڈا پور صاحب تھا سمر گری ادا ویڈیو اگی تولے گلن اڈے رضا تھا بخی سی سی پی پہ خبر اگی تم گزارش کوم شیغی متعلق تانا چدا اگی تنسٹرکشن ورک کی چدے غریب تنصاف میں لوشی ہاں اس دا خواجہ سرا سرا یو ویڈیو راغلے وا پائے بانے دا ٹولے لا مود رہے دا ادا ڈے رکھا خبر دا چر تزول مشین پکا چی ٹولا ماشر روچ نو بایت چے دے لڑزی دری پلار سدے ہم دا معاشرہ چا پھر چل وغیرہ داری ادری گی سیدھی تو انصاف تر لیا سی ہم کریں گے آپ کا علاج موٹاپا شوگر شوگر ہمیشہ دا پر ختم شو الحمدللہ اور بے اولادی کا علاج اب ممکن نہ ترکی نہ بیرون ملک جانے کی ضرورت مونږه 1000 نه زیات مریضان وکتل او 450 مریضانو امپریشنونه وشول کامیاب دتنه الحمدلله لاړل بیریاٹرک سرجن ڈاکٹر مشتاق اورکزئی اب کریں گے آپ کا علاج آج ہی تشریف لائیں کلینک نمبر 14 تھرڈ فلور آفریدی میڈیکل کمپلیکس اینڈ ٹیچنگ ہاسپٹل جی صاحب تاسو ادی کلی ہے دا سڑے پیج نے جی آو مزدور کار سڑے دی آو جی مزدور کار سڑے دی تاسو دے کلی سوک مشر سوک مخورز نشتا چے دے کتاب سر منڈ ترڑو نا جی نشتا نا ای سوکم نشتا نان دے کی سوک سو کولی نش آو دا سڑے خوب الک سات پس پس سارا تا منڈے ہوئی تکلیف کی وئی جی اپ لارے نو تلیشی دا دتم سے نشتا بس ای چے سکولا غیو کو خبر اخلاص نوری سے نشتا تاسو دے کلی دا سے میں نے ایم پی اے وغیرہ شتا غی خودی خواچہ تنی راغلی عینی راغلی دیکھو اجی صاحب تو سنگے سویل واڑی نستو ایم سے بلا غل بانانو اللہ شتنو نو سشی زمونگا چال دمنڈی نیو چال ودا وسلی نیو غریبانان خلق رزق پیدا کو کچا سر منیو کو ستارور دے تس ڈرائیوری کے جویا ہاں جی سر ڈرائیور ہے ماں تے تلگن کے کار کے ہاں جی ہاں جی تاسو ټول مزدور کوي او جی مونږ ټول بارو زبګ دن کې ما دې پته جنگ کې و مونږ ټول بارو خو بس مونږ ته پته نه وځي دا بداسي کیږي ټول رونه سر په زرونه او جی شپه ګرونه دې مشر رورې بچي ټول نه کشاري دا جی دې دنه جی کشورو ور ټول مو بار دے لے گا دے جی مالی گو بار پیسے میں سرے پیدا کڑے ہوئے جی ماں تا افر شیو چیزا بتالا بار نا پیسے رو لے گا ماں دا زما سانڈو دے
دا ما کرے خینی دا ډیرونه دیجی کله پسر غوالي دا ما شو مال بیا کړي دا لال بیا کړي دا ما سره لشه دا ما ور کړي دا په کشمیر کې دا غي لات هو ما سره جی غي امدادم کایل شه که شری دی ولې لګنو دلته دیو دا می جلی ګلو پدی چې دلته نه خبر شم چې دا داسې حالات دي نو زه تلیم پدی تاسو دې کلی کې آیسو دا نشه تماشې ډیر دی دنیا نه جی دا په دنیا ډیر دی تیز وای دا دومره نه دا خو دې هات دې دلته هم نشه دا جار دې کشته دا هر انسان کور کشته ری خو سرکاري ستا باندې دې نیول ول ایسو کم نشته ری چیرې سوګ دا کې مواله دا آیسو اورډر بالکل زیاد جی بل زوم دی جی دا زوم دی جی حکومت دے رہا مخنی ختم کی جی جی وای جی لاگانم کئی داخلہ بغ لاگانم کئی داخلہ بغ قتلونم کئی دا بارسا کئی اوندا دین نشیدا پر اٹھے دا پر نہ کہ خدای نشیدا پر کئی جی سب سویل غوڑ بیس کوم ما دا حکومت تافیل دے چہ زما دا بچی پ کیس کی دے نور اس سوک بی گناہ نہ راولی ما شو مور جون دے او جی الحمدللہ جی تا سر بی جی چہ ملاوی گی بسم اللہ زما بچی جون دے لی زبتا اس مقام اقم تدا مور دا ہم مزرت واړم زده یو ټوپک د شتو نه چې زده لس ګولو خریدارم ز په جیب نیم ما سره تاونو کړی تاسو را تاونو کړی شي اریان باندې شه د خپل سیمې ته چې ګوره نو رټه پسې پلار لیواله ګرځي او چې جنگ جوړ شي بیا دومره کارتوس روزي او دومره ګران ګرانی ولس وسلې روزي چې ته به اریان شي چې خدایا دا دونه وسلا په دې کچه کورونو کې کیسا د قارونو زمنګ دې جهل دا معاشرہ ڈیرا پاتے کڑا دا مولا مفتی تاسو تستڑے شو خدا معاشرہ دا تشدد نہ خلاص نہ شوا دا یوڑستڑے پلار بتر عمر عمر چغی وئی ویم چا ڈزو کو اگر ہم جانتا ہو گوری چا چرتا ولاڑ دے چرتا بپا منڈی بکما سارا بگڑی او جدے خوا گورے نو دو خو یو سمندر دے پاک رب عزوجل جلال دے دا سیما دبا دم نے نہ پاک کی ٹول وایا امین جی آمین خپل دی ویلا جدی کی ویلا جدی دا مست مال دی ویلا دا دا مال دی ویلا دا مال دی ویلا دا I'm gonna see you in the new house.